السلام علیکم زه فواد باچا پریویسلی منګه باس وکړو په امبیډډ سیستم باندې هغه و په آی او ټي کې نن دا ټاپک مې چوز کو ما یې ضرورت نشته خو بیا یار ډیر زیات امپورټنت دی اوري نو نن چې دی نن به منګه کو په پیرالر کمپیوټینګ باندې هغه په کمپیوټر کې دنه بیا زموږ سره چې موډم کې دنه زموږ سره سی پی یو دی او دا سی پی یو چې کم دی د دې ډیر زیات غټ کمالونه دی پوه شوم دلته به اجرا نږدې کوم پیرالر کمپیوټینګ څه شی دی چې یو ډیر شی ټاسک سي یا پروسې سي یو کالکولیشن چې دی هغه مطلب دا دی چې په یو ټایم باندې کیږي او ډیر په زر باندې کیږي چې یو پرابلم دی هغه سالو کیږي یو غټ لارج کمپلیکس پرابلم دی هغه سالو کیږي ډیر زر او په ملټیپل کسانو باندې وس د میت یو پرابلم دی نو یو کسی کوي نو هغه په ټایم علي کېدای شي هغه کمپلیکیټډ دی خو هغه سل کسان په یو ځای باندې کوي نو یو نه یو به کې انسر چې دی هغه راوخت کوي دغه شانتې زموږ سره ګوره دلته دا کمپیوټر راغلی دی آی بی ایم والا دی څه شو آی بی ایم بلو جین پی میسیولی پیرالر اوکې دا بلو جی پی چې دا د آی بی ایم یو کمپیوټر دی داسې کار یې کړی دی چې خیال دی دا واپس راځم هلته مالته ډیوایډ کړی دی اوري زموږ سره بیا راځي دلته زموږ سره دی سی پی یو ورسز جی پی یو په نارمل کمپیوټر کې سی پی یو او also جی پی یو هم خو سی پی یو چې دی موستلی هغه سیریل پروسیسینګ مطلب دا دی چې هغه یو کار په یو ځای باندې کوي او لګیا او مطلب دا چې یو پروسیس ختمېږي بل لا شروع کوي بل ختمېږي بل شروع کوي بل ختمېږي داسې لکه ون بای ون لګیا په تیز په تادۍ باندې کوي زری کوي خو یو ون په ون کوي زموږ سره په پیرالر کمپیوټر کې موږ کار کړی دی چې موږ کمباین کړي دي سی پی یو او جی پی یو دا ګرافیک پروسیسینګ یونټ دی دا بل چې دی سنټرل پروسیسینګ یونټ دی دا دواړه موږ یو ځای کړي دي او چې دا څنګه یو ځای شو نو دا داسې ګورئ اوس چې سی پی یو فار ایگزامپل یو کس دی هغه سینډویچ راغی نو هغه یو سینډویچ چې دی هغه رخ کې په هغې کې دا بریډ راوالي بیا د چیز کې دي بیا د میټ کې دي بیا ټمیټوز بیا سیلډ بیا د هغې نه بعد بریډ کې دي او بندې کې بیا دغه شان د پروسس چې دی په مخه باندې یو ختمېږي بل لالي بل ختمېږي بل لالي دغه شان خو چې کله موږ سی پی یو او جی پی یو موږ دواړه ټوګیدر کو نو په یو ټایم باندې بیا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سینډویچ دي په یو ټایم باندې بیا دغه رغېږي دا کس چې دی دا په یو ټایم باندې 10 سینډویچ رغېږي تاسو به اوس وایي چې یاره دی دا څه خبرې کوي ګوره زموږ سره د پیرالر کمپیوټر چې دی د دې ډېر زیات غټ اهمیت دی دا په بیټ لیولز کې دي په ډیټا لیولز کې دي په ډېر مخکې دا د 4-5 قسمونه دي خو دا بیټ لیول او یا د ډیټا لیول چې دی که نه یو قسم ډیټا او یو مالویر راغی او مالویر چې دی نیټورک ته رادننه شو او هغه د مالویر فایل جنریټ شو تقریبا 100 گیگا بایټس او هر ځای کې پروت دی هغه 100 گیگا بایټس چې په نارمل کمپیوټر نارمل سی پی یو باندې ګورئ ډېر زیات ټایم بالي خو چې موږ هغه پیرالر کمپیوټر سیسټم ته رادننه کو انالایز کوي نو هغه ډیوایډ شي دننه او کله چې ډیوایډ شي پروسس نو هغه موږ راوباسي د هغې سیګنیچر سره د هغې بیهیویر سره دي ټول ملټیپل ته موږ رادننه کو او موږ مطلب دی چې انالایز کو اوس یو ملک دی د هغې ویدر سیسټم دی پوه شوې دا ویدر سیسټم چې دا یو سیټلایټ دی هغه په هر ځای کې ګرځي نو هغه بیا مطلب دی چې یو به مخکې ګوري بیا بل ګوري بیا بل ګوري نو هغه ټول ټایم بالي خو چې اوس د هر یو جدا سټي لپاره جدا کچ سیټلایټ دی فار ایگزامپل دا سیټلایټ چې دی هغه جدا د خپل فوکس کړی دی په خپل ریجن باندې دغه شان د 15 شپږ ریجنز دی هغه 15 شپږ ریجن چې دی هغه رپورټ وکړي مین سنټرل ته او هغه سنټرل چې دی هغه بیا ټاسک چې دی کمپلیټ کړي مطلب دی چې هغه ویدر چې دی د ټولو ځای په یو ځای باندې وایي دغه شانتې زموږ سره د ډیټا پروسیسینګ چې کوم دی دا بیا وروسته خیر موږ ډیټا بیس ته ونوځو دا ډېر زیات امپورټنټ دي ځکه که نه چې موږ هم اوس ګوره دې ځو زما موږ سره دا کمپیوټر دی او دی اوس موږ کلاوډ ته که ستاسو یاد شي که نه اوس که موږ کلاوډ ته دی بیا اکسس کوو او کلاوډ کې بیا زموږ سره چې دی سافټویر ایز ا سروس دی زموږ سره انفراسټرکچر ایز ا سروس دی پلیټفارم ایز ا سروس دی او زموږ ټول مطلب دا دی چې موږ یو پرابلم سالو کوو یا یې کوو نو هغه زموږ د پیرالر کمپیوټر کې دا کار دی چې یو قسم سوپر کمپیوټر ټایپ تھنګ یا
ډېر شی ملټیپل ټاسک چې هغه په یو ځای باندې کوي او یا په یو ځای باندې مطلب دا چې شپږ ټاسکونه چې دي هغه په یو سیکنډ کې کېږي او یا دا شپږ ټاسکونه چې دي دا جدا جدا ډیوایډ کړي دي په هغه نورو کسانو باندې خو هغه هم په یو ټایم باندې کېږي خو ډیوایډ کړي دي. نو دغه شانتې دا پیرالل کمپیوټر ډېر زیات یو غټ اهمیت لري کله چې هغه هم مطلب دا چې د ټیکنالوجي سپیډ ته راشي او د ټیکنالوجي سپیډ چې دی هغه کمپنیانې چې دي ګوره ډېر زیات په دغه باندې کوي. اوس دلته زموږ سره سکیرا سیسټم کې دي که نه دوی د پیرالل کمپیوټر ډېر زیات استعمالوي او انالایز کوي ډیټا او دا ډیټا چې دا بل ځای ته وباسي د هغو سره غون سیسټم دغه ته لګېدلی دی یعنی نو دا پیرالل کمپیوټر موسټلی چې دی کمپنیانې ډېر زیات یوز کوي. هر یو کمپنی هم نشي یوز کولی خو بیا هم موږ ایز ا کلاؤډ کمپیوټینګ سیسټم په تھرو باندې موږ دا پیرالل کمپیوټر سیسټم چې دی د موږ اخیستی شو او رن کولی هم شو که موږ وغواړو. نو د هغې سره بیا جدا سیکیورټي میجرز هم راځي. هغه باقاعده دا ده چې مطلب دا دی ته یو ګارډ دی هغه چار چاپېره په دې سر کې سترګې دي نو هغه هر ځای د ګوري او د هغه پنځه شپږ لاسونه هم دي پنځه شپږ خپې هم دي هر شی کولی شي پوه شوې. نو دغه شانتې ته اوس وایي چې یاره د چې غلط په دواړه سره راځي به کوم ځای ته ځي نیمېږي به بیا بیډ اگزامپل خو انوی تاسو پوه شوئ. مطلب دا دی چې ډېر شی ټاسکونه چې دي هغه په یو ټایم باندې کېږي دې ته ویلی کېږي پیرالل کمپیوټر او دا ډېر زیات لازمي دی کله چې هغه هم د ډیټابیس سیکیورټي او ډیټابیس موږ وروسته ونوځو زما خیال چپټر یا سافټویر ډیولپمنټ هغې ته موږ ونوځو وروسته هغې کې بیا یا اے آی شو که نه اے آی چې دی هغه پیرالل کمپیوټر استعمالوي جدا جدا ټاسکونه جدا جدا ملټیپل ټاسکونه په یو ټایم باندې کېږي هغه کوېسچن چې دی راباسي ایون په دې بیټ کوینز او دا کوین چې ماین کوي په دې کې هم پیرالل کمپیوټر ټایپ هغه استعمالېږي ګوري دا جدا جدا دا پروسیسر چې جدا جدا ټاسکونه دا په یو ټایم باندې لګیا یې کوي چې مایننګ وکړي د کرپټو کرنسي مایننګ وکړي.